مقبوضہ کشمیر کے دباتی فوج لخوا دا ظلم سلسلہ جاری نن پو اجتماع رز ہم کرفیو برقرار سیما کے موبائل فون انٹرنیٹ سروس بند ٹی وی نشریات پر مکمل توگا معطل دا مسلسل کرفیو سخت و پابندو لوجہ دوایان و ضروری سیزنوں کے سخت کمی دا ہنزواکون مسلسل جبر فوروج دا لذہ نزیات کشمیریان گرفتار دو مودی لخوا د مسلمانانو په نسل کوشی رپورٹ روان دی نړیواله میډیا دی د مسلمانانو دغه نسل کوشی ټول جهان ته پډا کړی د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام وایي د مودی دغه قدم سره نړۍ امن ته لوی خطر را مخې ته ده د کشمیر په کچاله پاکستان ته په نړیوال کچه یو بل لوی سفارتي کامیابی امریکایي ایوان په جنوبی ایشیا کې د انساني حقوقو په صورتحال ډیر زر سماعت کوي د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی وینا دا د پاکستان لوی کامیابی ده امریکا کې میشته پاکستانیان دې کې مهم کردار ادا کړی دو طاقت په زور کشمیریان نه خپل حق اخیستل ممکن نه دی عالمی رور علیل د کشمیریان لپاره په هر صورت ګامونه پورته کول پکار دي ملګری ملتونو کې د پاکستان مستقل استازی ملی حالودی وینا وایي سلامتی کونسل د کشمیر متعلق خپل قراردادونو باندې عمل درآمد یقیني کړي دو بھارت وزیر اعظم مودی مسلم کش پالیسی وقت پر وقت مخ پر وړاندې روانې په هند کې د انتہا خوښۍ مودی حکومت مسلمانانو په ضد په آسام ریاست کې دښمنی هم مخې ته راغلې آسام کې مودی د لکون مسلمانانو د شریعت تړلو منصوبه د شریعت متعلق فهرستونه نن جاری کول شي د ممکنه احتجاج مخنیوي لپاره مودی سرکار لخوا سکیورټي سخته د آسام خاوشه سیمو کې 6000 پولیس اهلکار تعینات ایشیائی ترقیاتی بینک راتلونکو دریو کلونو دوران پاکستان ته د وو ارب ډالرو ترقیاتی فنڈ مرسته کوي ای ڈی وی کاروباری منصوبې 2020 نه 2023 لاندې به دغه فنڈ ورکول شي ترقیاتی کارونه به د معاشرتی تحفظ شهري خدماتو توانایي زراعت او آبی وسیلو تعلیم تجارت او سیلګرۍ ته ودې ورکول په مت کې وي وفاقی حکومت لخوا د ولس لپاره د خوشحالۍ خبر د ستمبر میاشت لپاره د پیټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې د کمی اعلان یو لیټر پیټرولو په نرخ کې 1.04 روپۍ یو کم 1.06 پیسې او ډیزلو په قیمت کې 5.03 روپۍ کمولو امکان نوي قیمتونه بیګا د شپې 2:00 بجو نه عملي کیږي د ساينس او ټیکنالوژي وزیر فواد چودري لخوا ټول ملکي موټر سایکل او چنګچی رکشي بیټرۍ باندې راوستلو اعلان د سره به موږ ته فضايي آلودګۍ کمولو کې مرسته ملاو شي حکومت به ډېر په دې مت کې کوټلي ګامونه پورته کوي د فواد چودري وینا وزیر اعظم د مظلوم کشمیریانو سره په کلک او درېدو د اعظم تکرار کړي ټول قام د مقبوضه جموں کشمیر د ولس سره د بے مثله یو والی مظاهره څرګندونه کړي د وزیر اعظم لپاره د اطلاعاتو خصوصي معاون فردوس شکاوان وینا وایي د کشمیریانو کرفیو له وجې رابطه د دنیا سره کټ ده کشمیر ولس ته د خوراک څښاک سخت کمی دی د هند په دغه ناروا ګامونو د نړیوال ورورولۍ سخت اکشن واخلي نړۍ دې فیصلو کړی چې هغې دنیا جهنم کې بدلول غواړي یا د امن مرکز کې د مودی را روان ظلمونه له وجې ګرد جهان په تیزۍ سره اور ته روان دی قومي اسمبلی کې اپوزیشن لیډر او نون لیگ صدر شهباز شریف وینا وایي که نړیوال ورورولۍ د کشمیر په شخړه خاموشه پاتې کیږي نو د 3 اربه انسانانو د ژوند نه لاس وینځلی شي ملګري ملتونه دې په دې فوري پاملرنه وکړي
عمران خان بچا سره ویناونه کوي مولانا فضل الرحمن بخپل سیاست د کشمیر په نوم لوبوي د کشمیر په نوم مارچ کې باغ سره یو ځای میدان ته رکوزیګم ریل وفاقی وزیر شیخ رشید وینا وایي مودی کشمیر کې غلط قدم اخی دی ریزر به هند په دوی حصو کې تقسیم شي پچار صدی خان مائی تانی پا دودو که در دو دل تر منز دزی نتیجه که دو کسان ملد دری جوبل جوبل کسان اسپتال تا منتقل در دو دل تر منز خطا پا پخوانه دشمنه شوی در ملزیمان نیول لپار کارروائی روان دا در پولیس وینا دویم طرف تا پولیس لخوا چار صده که یو گاردی اشاره در گاردی نو دیدو سر در پولیس لخوا پا گاردی دزی پولیس پا دزو سر یو زنانه ملد د پینډي ډي ایچ کیو اسپیټال ایمرجنسي کې ناتار ډزي دوه کسان مړه ډزو نه پس مجرم تیښته کې کامیاب ملزم تحسین د پولیس وردی کې اسپیټال کې داخل شوی د مړه شوي کسانو شناخت له آرسیب او نوید نومونو سره شوي د ډزو قتل پیښې په اړه د پولیس پلټنې جاري کراچی ایئرپورټ قاسم کې د نجی پاور پلانټ چینی انجینیر د کار دوران مړ لاش چنا اسپتال ته منتقل شناخت یې د چینی انجینیر ینګ یاو ګو په نوم سره شوی پولیس لخوا د حادثې ځای معاینه د پیښې په وخت د موجود کسانو بیانونه هم قلم بند د هریپور لری پرته سیمه مابن امازه کې د تندر پریوتو پیښه نتیجه کې یوه زنانه مړه یوه جینه جوبل څوارلس څاروي مړه مالي او جاني نقصان سره آبادۍ ته هم زیان جوبل جینه ډسټرکټ هډکوارټر اسپتال ته منتقل مقامي ځای کې امدادي هلې ځلې جاري د برطانی حکومت لخوا د پارلیمنټ معطل کولو فیصله دستور مطابق ده په دې را روان رد عمل بی بنیاد دی د انګلستان بهرنیو چارو وزیر وینا وایي ماضي کې هم داسې مثالونه موجود دي د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ پرسنل اسسټنټ د عہدې نه فارغ فیملی میټنګ تفصیلات لیکولو باندې د هغه پرسنل اسسټنټ د عہدې نه فارغ کړی شوی ٹرمپ نظامیہ کے شامل دو نمخ کے میڈلین چیف آف سٹاف ریپبلکن نیشنل کمیٹے اسسٹنٹ پتوگا ہم ذمہ وارے تر سر کڑے افغانستان دو غیر ملکی فوجانو قبضہ دا قبضہ ختمول پورے افغانستان کے امن ممکن نہ دی دا افغان طالبانو دا امریکی ولس مشر پر بیان رد عمل وائی دا اتلس کالو راسی قربانے ورکبو دا افغانستان نہ دی دا بار ملکی فوجانو قبضہ ختم کری شی دو فرانس عدالت کے دا اسلام مخالف مہم چلولو مقدمے سماعت اسلام مخالف جماعت جنریشن ایڈنٹیٹی مشر په شمول دو نور رهنما ته د شپږ میاشتو قید سزا په تنظیم 15000 یورو جرمانه هم عاید د کرکټ معیار کې بهتری راوستل د پاکستان کرکټ بورډ لوم بهتر جیدا نوی ډومیسټک سټرکچر نه پاس سره به د قابل لوبغاړو کارکردګۍ کې بهتری راځي د پی سی بی چیئرمین احسان مانی وینا وایي نوی سټرکچر تیارولی شي پی سی بی د ټولو صوبایي اسوسیشن معاونت کوي